د لرې د تلو د وجې نه ولې چې غریبانه خلک دی ګاډي دغه ورسره یا نه نو هغه سکولونه پرېږدي. زما د حکومت واکدارانو دا درخواست دی چې موږ ته په دې علاقه کې یو پرایمري میډل سکول پکار دی. دې کې چې کوم دی نو د اوبو دا سکیم سیسټم دا پکار دی، د لارو محلو ګلو کوڅو دي دا غوښتنه دې کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن کودونکو زه محمد اسرار ستاسو په خدمت کې حاضر یم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه د کوز د تحصیل دینجی میاں بلنګولې شاته چې کوم دی نو کلی دی باګی اتنګې دره ده، بیا باګی پکې کلی دی د غره په یخ کې کلی دی. دغه کلي ولس چې کوم دی نو هغه د مین سړک نه شاته پاتې کېږي. په دغه کلي کې یو چې دغه کلي چې کوم ولس دی نو دا به ګورو ډېر دغه کلي ولس ته د دغې نه علاوه نورې کوم داسې ستونزې دي، مسلې دي چې هغې سره مخ دي. دغه کلي مشرانو سره د کشرانو سره به په هغې باندې خبره کوو. مونږ سره اوسئ. زما عزتمندو، زه د دې باګۍ اوسېدونکی یم او په دې باګۍ کې چې دی نو لکه زمونږ ډېرې ستونزې دي او مسلې دي. په دې کې زمونږ چې کم دغه دي د مشران دي، لکه مخکې نه په دې علاقو کې څه کارونه مارونه نه دي شوي، د لارې کوڅې راته ډېرې زیاتې خرابې دي او زمونږ بالا یو د حکومت ته دا خواست دی چې باید زمونږ د دې علاقې څخه حال راوباسي او زمونږ د علاقه کې څه کاروبار روان شي او د روډونو او د لارې راتم ټیک شي. د بجلو مسله ده، د لارو کوڅو مسلې دي. د دې زیات ډېر حالات چې کوم ډېر خراب دي. د دې وجه نه چې کوم موږ چپ چاپېره چې موږ وکتل لکه په دې کې د اوبو واسطه نور وغیره چې کوم لکه دا موږ ته ډېر پرابلم چې کوم موږ ته په دې کې د کیسونه میسونه راځي. خو هغې باوجود چې کوم دی د هغې موږ نه څه مخنیوی نه وي کولی شو نه نو مسلې خود زموږ د علاقه دین ځای ټوله د مسلو ډکه ده. نمبر 1 به زه د روډ خبره وکړم، د روډ په حواله باندې چې زموږ کوم مین کوم روډ دی د خادکزو د چکدرټو کماله په هغې کې څه کار شوی دی. مخکې حکومت کې بخپیدار خان کلی دی، بیا پکې اوس د شاملۍ کې هم څه کار شوی دی. خو د خادکزو نه د کماله او بیا د غارګي پورې دا روډ چې کوم دی ډېره غټه مسله ده چې باران وشي ډنډانې پکې ډېر تکلیف پکې. بیا د هغې سره چې ټچ کم علاقې دي زموږ د اسن باندې علاقه اسن باندې ده، دیګانو ده، بیا محله باګۍ ده، نور دا ټول دې ته به کچه لارې دي. پر روان سیلاب په بارانونو کې چې کوم لوکل چې کوم لارې دا دونه ورانیکلي وي چې ما په خپل د محلې باګۍ چې کوم روډ دونه کندې شو چې ما اکسویټر راوستو کچه وه په هغې خپل جبه مې چې کوم دی نو 80,000 او 10,000 روپۍ خرچه وکړه او هغه لار مې جوړه کړه. دې نه علاوه د اوبو مسله د نوشروان خان وکړه. د اوبو دا مسله ده چې دلته یو سکیم شوی دی د ذکر الله خان منظور کړی، بیا په هغې باندې د بخپیدار خان په حکومت کې هغه سټارټ شو او د هغې نه بعد هغه 5 سال 2017 نه 17 نه والا د 2024-25 دا روان دی او هغه پیپونه چې کوم په دې لارو کې خوار شوي هغه ختم شوي خلکو وړي دي. پیپ نشته، ستره بلته به یو لساتو کورو ته اوبه راځي د ټینکۍ نه. حکومت په 3 کروڑ روپۍ ټینډر اول پاس کړی، نورې هم ډېرې پیسې لګېدلې دي. نو د هغې چې کوم دی زما د اوسنۍ چې کوم حکومتي وخت دی واکداران دي هغوی ته هم چې دا سکیم د هلته نه د کم چې د کم محکمې نه شوی د هغه ځای نه ختمول غواړي. د دې په ځای باندې په دې علاقه کې چې 2 ټیبوله وشي دې علاقې ته به هغه اوبه چې کوم دی نو مهیا کړي. درېیم د سکول خبره ده. نو زموږ په دې محله کې د محلې خبره به زه وکړم، په ټولو علاقو کې مسلې دي خو زه به د محلې خبره وکړم. دا 160-170 کوره کلی دی. د دې څه ماشومان داسې جنکۍ چې هغوی 5م وکړي بیا د 8مه پورې او د 10مه پورې سکول ته نه ځي. سکول پرې د څه وجې نه د دې د لرې د تلو د وجې نه ولې چې غریبانه خلک دی ګاډي دغه ورسره یا نه نو هغه سکولونه پرېږدي. زما د حکومتي واکدارانو دا درخواست دی چې موږ ته په دې علاقه کې یو پرایمري میډل سکول پکار دی. دې کې چې کوم دی نو د اوبو دا سکیم سیسټم دا پکار دی، د لارو محلو ګلو کوڅو دي دا غوښتنه دې کوو او دا امید دی زمونږ چې 8 کاله د دې حکومت وشو د حکومتي وخت چې کوم چیرمین دی ایم پی ایس صاحب دی، ایم این ایس صاحب دی او نور چې کوم د عہدیداران دي د محکمې چې کوم دي د هغوی نه زما د درخواست دی چې دا مسلې موږ ته حل کړي. زمونږ کا مین مسله چې دا د چکدرې نه والا
د هغه کمالات پورې چې کم روډ دی نو اولنې مونږ ته د دغه غټ تکلیف دی په دې باندو کې خو بیا ډیر تکلیفونه دي خو په دغه روډ مونږ ته ځکه چې په دې د هر چا تګ راتګ دی او د دې کې غټې مسلې دا دي چې اوس د موجوده حکومت په کمې شګې مګې راولي دي نو چې باران وشي نو هېڅوک پې هم نشي تللی رکشه پې هم نشي تللی موټرسایکل پې هم نشي تللی بل ګاډی پې هم نشي تللی که ګاډی پې لاړ شي نو بیا پې انسان د سره اډو تللی نشي مونږ ته دغه روډ زیات مسله ده بیا په دې باندو کې چې کوم حساب کتاب دی نو د منتخب حکومت چې کوم کسان مشران کړي دي هغوی چې کومې دغه والي او کم ټینډر هغوی ته وشي مثال له 50 روپو د 50 کروڑ روپو بلوز یو ځای کې دغه شوی دی او په هغې کې د 50 لک روپو کار هم نه دی شوی نو دغه پیسې دي دا خلک ځان له علي دا زموږ د ټیکس پیسې دي زموږ د بیلونو پیسې دي او هغه پیسې لاړې شي دوی والي او دوی زموږ نه وانه وکړي زموږ نه پې غلاګانې وکړي دغه خلک دی او واپس پې موږ ته څه کارونه مارونه نه کوي په دې علاقه کې زموږ واړه لوی شو په دې علاقه کې موږ ته ډېرې ستونزې دي مونږ ته د اوبو تکلیف دی مونږ ته د دې لارو حالات تاسو ته ټول دنیا ته پته ده مونږ د دې حالاتو مونږ ته د سکول تکلیف دی مونږ ماشومان تقریبا 2.5 غنټې بړنګولې نه مخکې دغه علاقې ته یا تنګي بالا اخوا یو علاقه د هغې ته ځي داسې مونږ ته په 170 کسان 170 کور کړی دی مونږ ته یو ټرانسفارمر د جماعت اسلامي په حکومت کې لګېدلی دی مونږ ته ټرانسفارمر ډېر زیات ضرورت دی مونږ دا لارې کوڅې ډېر خرابې دي دې حالات ته وګورئ چې دا خټې دي مونږ ته ډېر تکلیف دی دې مسلو چې کم کله باګه دا غول سم تاسو ورته چې یو سل او یا کورونه آبادی ده خود هغه سره چې کم دینو سکول نشته پرامري د سکول بو سکیم باندې دوا نوکران شتا خو کورون د چې کم دینو وب ناراضي دغه د چې کم هغه د رابطه سړک د ناغه خټې دي او لکه د تک دغه نه پاتې قابل نه پاتې نه هغه دغه خپل مسلو د حل کولو غوښتنې کړې دي ته ملرم چې زمونږ نن پروګرام د هغه واقدارانو لپاره کم چې د دې ولست مسلو د حل ذمہ دار دي د هغه د مسلو د حل سبب وګرځي تربل پروګرام پر اجازه راکې د الله پامان